خواست کوم ډاکټر نور محمد صاحب ته چې هغوی راشي او خپل خوندور کلام را سره شریک کی. دا د خوشحال او د کاکانو خار دی. دا د خوشحال او د کاکانو خار دی، د سمندر او د رسانو خار دی. واه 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 مننه. د زیږولې عبدالحق په حق دی، د زیږولې عبدالحق په حق دی، د سرتاج عزیز افضل رضا نو خار دی. واه واه واه. جرنل نصیر جرنل علم ګورا، جرنل نصیر جرنل علم ګورا، اے عبدالله استاذه ستانو خار دی. ډیر ښه مننه. ډیر ښه. د ټول امت د اتحاد دای دی، د ټول امت د اتحاد دای دی، حسین احمد صاحب نقزانو خار دی. مننه. د پیر سباق بابا جی نوم می یاد شو، د پیر سباق بابا جی نوم می یاد شو، دا د محبوب العلماء نو خار دی. ډیر ښه. مننه. د زاخیلی راحت غالب د خشکو، ډیر ښه. د زاخیلی راحت غالب د خشکو، سترګور هم د نابینانو خار دی. مننه کوم. پرویز مهجور او یو مغموم خو نه دی، پرویز مهجور او یو مغموم خو نه دی، د سعدالله راجولی شانو خار دی. واه واه واه. ډیر ښه دی. مننه. دا لطیف شاه مې د غمې د ګوتې، بېشک. دا لطیف شاه مې د غمې د ګوتمې، سلما شاهین او سین بابانو خار دی. مننه. د ثقافت چرچی خورې تر ډیلی، د توردلی او د شاهانو خار دی. مننه. دیر بابا جی صوفی رحمت کریم صاحب، دیر بابا جی صوفی رحمت کریم صاحب د ازاخیلو د باچانو خار دی. مننه. پرویز خټک او شمس الحق شمس الملک نه وړاندې، پرویز خټک او شمس الملک نه وړاندې د پیر مانکی او نصر الله نو خار دی. مننه جی. مست او بادر غالب د فتح خاون، غالب بابا فتح گل بابا جی. مست او بادر غالب د فتح خاون، د شیخ بابر فقیر بابا نو خار دی. مننه کوم جی. مننه. چې رب تقویم کړو، سید تقویم الحق چې رب تقویم کړو نو تکریم یې وکړه. ډي پی او صاحب چې رب تقویم کړو نو تکریم یې وکړه، حسینه ګلې ستا په شانو خار دی. مننه جی. ډیر ښه دی. که تبسم دی، ګلریز تبسم، که تبسم دی، که شبنم او که بختیار خټک دی، موین علی حسین پرهر د شهنشاه نو خار دی. مننه جی. اوس به پکې لږ داسې نور شیونه هم راولم. چپلی کباب د رمبیلی، قاسم قیوم او نثار، دا تاسو ته پته ده چې کم کم ځای کې دي. چپلی کباب د رمبیلی، قاسم قیوم او نثار، د ګلصنم توری میان او د قربانو خار دی. مننه جی. الوچا بیرا او گبین گرگره، الوچا بیری او گبین گرگره د خود کفیلا دلربانو خار دی. چې کلپاڼۍ کابل اټک ته غورځئ، ایډیسی صاحب، چې کلپاڼۍ کابل اټک ته غورځئ، د میلمستیا سترګې پرانو خار دی. او ستر مخامې دی خودرانه شاعران پاتې نشي، ستر مخامې دی خودرانه شاعران پاتې نشي، خټکه بس کا زمانه مدا دستانو خار دی. تھینک یو ویری مچ.